اے خلکو د جنت دروازې څخه لپاره کلاو دي چانس ته نه وي شورځي یا دیر شو خو مدا چې داخليږي کنه د جهنم دروازې پکې بندي ځان د پاره د شاتوا برابر نه کی چې په ور داخل شي او شیطانان پکې تړلې شي پروي د ابو هريره رضی الله عنه باندې نبی کریم علیه الصلاه والسلام فرمایي چې دا د شمه شتا جنتونه پکې کلاويږي یو روایت کې راغلي ګلکارانه پکې شروع شي او جهنمونه په دې کې تړلې کیږي بنديږي دغه دروازې او شیطانان پکې تړلې کیږي نو دومره ترغیب لکه خلک وایي چې زمونږ دروازې تعالی کلاو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خبرې مقصد دا دی چې اے خلکو د جنت دروازې تاسو لپاره کلاو دي چانس ته نه وي شورځي یا دیر شو خو مدا چې داخليږي کنه د جهنم دروازې پکې بندي ځان د پاره د شاتوا برابر نه کی چې په ور داخل شي او شیطانان پکې تړلې شي نو سواد دا دی چې په دې کې شیطانان تړلې شي دي به په دې رمضان کې دي مسلمانانو نه غلطي نه کیږي قتل او قتال غیبت جنگونه میرا نور شینا یو وجدا چې وړ شیطانان په خوشي دي او به موجدا چې دی یو لسمشت کې زمونږ استادو د نفس هغه د دې شیطان سره داغه د ملګرتیا سره دومره عجز شوی دی چې په دې و مش کې هغه کنټرول دي او هغه قبضه کې راتلو مشکل غونډه کاری حدیث کې دام راځي نبی کریم علیه الصلاه والسلام له ویلي وی غور عمل په عملونو کې کوم یو عمل دی یا رسول الله نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته چې علیک بالصوم د روزي اهتمام وکړه دلته په دې حدیث باندې اشکال کله رسول الله صلی الله علیه وسلم جهاد په سبیل الله ذکر کړي کله نبی کریم علیه الصلاه والسلام روزه ذکر کړي کله رسول الله صلی الله علیه وسلم حج ذکر کړي او کله رسول الله صلی الله علیه وسلم د اغمور پلار د خدمت مسله ذکر کړي کله انفاق په سبیل الله ذکر کړي سړی له کتلې دي دغه موافق به جواب ورکړي دی خو لیکن روزه په ټولو کې موقوف علیه او اساس دا تا د نور عبادتون لور وړاندې کوي اغه له نور مخامخ کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای الله عز وجل په تاسو باندې رمضان لازم کړي د در باندې پرس کړي دي کوم انسان چې د دې اهتمام کوي د دې روزه ونی ولا په کبدای چې د ګنا نه بده شي پاک کړي شي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای لکه د مور نه چې د تولد وشو څومره خیر په موږ تاسو دي څومره ګناهونه په موږ تاسو دي عجیب چانس عجیب موقع هغه الله عز وجل موږ تاسو له نصیب کړه مناسب ده چې په دې وخت کې موږ او تاسو د ټول ګناهونه په دې باندې ختم کو دا چې پاک شو لکه د مور چې سړی نه پیدا شي د حج بارک دا خبره کړي کله نبی کریم علیه الصلاه والسلام فرمایي الصوم دروزه چې د جن ډال دی ډال اې دې څه مقصد میدان د جنگ کې د دشمن سره تورزنی شروع شو او هغه په تابانه ګذار هغه در باندې گزار کې د نيزي داغه مخله ته د خپل ډالونه سي بلاک وکي د ګنا نه د بچ کېدو اساسي بنیادی سبب ډال د شیطان نه د بچ کېدو اساسي بنیادی ډال